امریکایی جنرال د امریکا او طالبانو پټه ملګرتیا رسوا کړه. دا چې د روسیې لخوا طالبانو سره د مرستې په اړه یې څه ویلي نو دغه ویډیو کې وګورئ او مینه ټی وي چینل هم سبسکرایب کړئ. په دې وروستیو کې د روسیې استخباراتو لخوا د امریکایي سرتیرو د وژنې په پار د موضوع له ګرمېدو سره یو امریکایي جنرال ویلي دي چې طالبان د دوی ملګری دي او توپیر نه کوي چې له روسیې نامونه ترلاسه کړي. یو مشهور امریکایي جنرال له خبریالانو سره په خپلو وروستیو څرګندونو کې ویلي دي چې طالبان زموږ یاران دي، فرق نه کوي چې له روسیې نامونه واخلي. د فرانک مکینزی په نوم د امریکا یو مشهور جنرال وروسته له هغې دا څرګندونې کوي چې په دې وروستیو کې روسیا، چین، ایران او پاکستان په دې هڅه کې دي چې له وسلوالو طالبانو سره خپلې اړیکې جوړې کړي. د وسلوالو طالبانو مشرانو په تېرو څو اونیو کې له ایراني او روسي چارواکو سره لیدنې لرلې چې د سیاسي شنونکو په باور دوی هڅه کوي په سیمه کې د ترهګرۍ یو بل بازار ځان ته خلاص کړي او د سړې جګړې په ترڅ کې د سیمې او ګاونډ هیوادونو لپاره لابي وکړي. وسلوالو طالبانو نن په خپله وروستۍ بیانیه کې ویلي دي چې که د دوی جنګي بندیان خوشي نه شي مخامخ خبرې به پیل نه کړي. دوی هڅه کوي د جګړې لومړۍ کرښې یو ځل بیا په خپلو جنګیالیو باندې منظمې کړي او د مذاکراتو پر مهال د فشار په توګه د افغان وژنې لپاره لاسونه بډ وهي. دغه امریکایي جنرال وایي د روسیې نامونه او پیسې مهمې نه دي ځکه پوهیږي چې طالبان موږ سره ملګرتیا ته ژمن دي او اوس راباندې ټک هم نه کوي. په منځني ختیځ کې د امریکایي ځواکونو قمندان جنرال فرانک مکینزی له خبریالانو سره په خبرو کې ټینګار کړی دی چې پوهیږي مسکو به هیڅکله د امریکا ملګری نه شي. د نوموړي په وینا روسیا تل په افغانستان او نورو سیمو کې د امریکا د غوښتنو او اقداماتو پر خلاف کړنې ترسره کوي او پر دې هم سترګې نشي پټېدلی چې دغه هیواد په افغانستان کې هم طالبانو ته وسلې او مالی مرستې رسوي. هغه وایي د روسیې له لورې طالبانو ته د انعام ورکړه د اندېښنې وړ نه ده ځکه که طالبانو ته انعام ورکړل شي یا نه دغه ډله نور په امریکایي ځواکونو بریدونه نه کوي. بل خوا ټرمپ تازه هڅې پیل کړي تر څو سپینه ماڼۍ کې هغه کسانو ته سزا ورکړي چې د روسیې او طالبانو د ملګرتیا په اړه یې رازونه افشا کړي دي. شنونکي د سولې له مذاکراتو سره هم مهاله د یوې بلې احتمالي جګړه ییزې لوبې د پیل خبرداری ورکوي او زیاتوي که حکومت په تدبیر ګام پورته نه کړي ښایي افغانستان ته لوی خطر پیښ شي.